خده دا دنیا چې توخه ده د عقبا مزامت د دنیا مکړه واوره پند کړه دا وینا د دنیا په بازار کې د هغه جهان سودا په دنیا کې ډیر حکومت دی پرې پوهیږي حکما که تر سرې صفقه کړي رفع دفع کړي بلا که غلیم له یې ورکړي غلیم کا په هوا که په اور باندې کېږدي بوی د اودو کړي پیدا که توی کړي په صحرا کې ښایسته کاندي صحرا که یې نظر کړي د پیر ته خوشحال درومي په خندا څو ژوندی په دنیا کې یادوي دې په دعا د حاتم په څېر دې ستایي خطاب درکړي د سخا سخي هر ځای دوست د خدای دی ولوکان فاسکا هر بخیل د خدای دښمن دی ولوکان زاده دنیا کښت د آخرت دی دا خبره د رښتیا دنیا طالبان ډیر دي که یې مومي څوک له چا ولې مرګ پکې هغه دی چې سخي وي هم پارسا په دنیا کې بدي نشته که بدي نه وي له تا دنیا بهر دې بهیږي اینا غوندې صفا خپل مخ پکې لیده شي که څوک زشت وي که زیبا هم خطر پکې د شر شته هم ګوهر دی بې بها وفادار لره وفا شو جفاکار لره جفا له یو مخې درد وي له بل مخې دوا چیرته خوند کاندي د زهرو چیرته خوند کا د حلوا کار همواړه موقوف دی د سړي په مدا مالکان د ننداري شي د خپل ځان په تماشا هر چې کاغه به مومي دنیا ځای دی د جزا لکه دې هسې به پاسي که نادان وي که دانا وپوهېږه په روا په ناروا فتوا ونیسه په مخ کې پسې مټ کړه په تقوا دنیا نه دا واړه دین دی چې له نهي وي سوا وتات ته ولاړ وي همیشه تړلې ملا له حراموي پرهیز وي مشغول وي په پنج بنا کلمې وي قبوله هم په جهر په اخفا د دنیا د کار لپاره فرض لمونځ نه کاندي قضا هم صایم د رمضان وي هم زکات کاندي ادا که اتوان د حج رسیږي حج هم وکړي پسې بیا دا پنځه بنا د دین دي چې بیان یې وکړم چې یون په دا طریق وي هغه کس دی اولیا که مال د دنیا ډیر وي هیڅ دې نه کاندي پروا دنیا بده د هغو ده چې کس بویریا یا یې ټوله کا په ظلم یا د خمرو په سودا یا یې ورکا په شرابو یا یې ورکا په زنا یا ناحق خونونه کاندي یا مالونه خوري د چا آباد کا په ځان فرض د پادشاه د امرا حق باطل کا باطل حق کا په سب دروي ریا نه ویروي له خدای نه شرم نه حیا دیوی ګیډې لپاره هزار خونې کعبې دیا همیشه یې لستمه واړه خلک وي په غوغا هوش و هوش یې هرګز نه وي د مظلومو په ژړا د فرعون په څېر به ناست وي بې پروا او کبریا بدخانیو ته یې مخ وي و مسجدو ته یې شا اختلاط کا له بدانو له نیکانو وي سوا هیڅ نه وي په خاطر کې تولاغ و تبرا و رحمان ته پیښه مه کړې خدایه هسې رنګ بلا